د ننګرهار والی شاه محمود میخیل په وینا په دغو پروژو کې زراعت پوهنې او په نورو برخو کې ځینې پروژې تکمیل شوي او په ځینو لا هم کار روان دی. هغه پروژې چې سکالې تکمیل شولې او روانې دي او نوی چې په پلان کې دي، نو 6.3 میلیونه افغانیو په حدود کې دي، چې دې کې یو ولس بابا مکاتب دي، همدارنګ نور د زراعت په ساحه کې موږ دلته زیات پروګرامونه لرو. د ملي تړون پروګرام چې کوم یو دی، هغه هم تقریبا ټول 190 میلیونه افغانۍ د شینوارو د ولسوالۍ لپاره دي. د غنیخیل ولسوالۍ اوسیدونکي په یاد ولسوالۍ کې د پوهنې برخه کې د مسلکي ښوونکو نشتوالی او د روغتیا په برخه کې د ښځینه ډاکترانو کمښت کې لا هم له ستونزو سره مخ دي. زما غوښتنه دا ده چې د پرسونل باید اضافه شي او په همداسې دغه دوی چې ورکول کېږي باید دغه زیاته شي، د یوې ولسوالۍ نه بلکې د 15 ولسوالیو په سطحه ورکړ شي. ښځینه ډاکتران موږ نه لرو، دغه ستونزه ده، ولادي تکلیف دغه لپاره ښځینه ډاکتران ډېرې ضروري دي. چې دا خو د 6 ولسوالیو هسپتال دی، دې له خو ډېر مخلوق راځي، دې له خو ډېر خلک راځي، باید چې دا داسې توجه شي لکه مرکزي ستامه چې ده. ښوونځو کې معلمان شته خو هغه تجربه کار معلمان نشته دی چې هغه خپله تجربه سره په خپل امنیت سره دا شاګرد کانه کا او د ولس له خدمت وکا. میخیل د غنیخیل ولسوالۍ د اوسیدونکو د دې غوښتنې په جواب کې وویل، نو اساسي ستونزه دا ده چې باید موږ په مرکزی لیول باندې د پارلمان سره، د دولت سره، د حکومت سره باید وغږیږو چې ننګرهار د نفوسو په مطابق کومکونه وسره وشي چې هغه د معرف په ساحه کې ده او د صحت په ساحه کې ده او حتی د امنیت په ساحه کې ده، چې یعنی پولیس تشکیل هم زموږ کم دی. نو دې معنی لګي وسره، خو ورځ په ورځ یو بهبود راځي، یو تغییر راځي. د په داسې حال کې ده چې د غنیخیل ولسوالۍ په روغتون کې د 5 میلیون افغانیو په لګښت یو انتظار خونه هم ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه.